Yamorauzi, Sturgi Payo Sosas Kibaran Pasi. Yamorauzi, Sturgi Payo Sosas Kibaran Pasi. Yadumra Baranshi, Tisokre Pasi Armanukuru. Dostano, Tisela Padi, Manski Chita Pinzeruna Valerti. The Hukumat Paintiza, the Chikalab Helicopter Razio, Mungbabachki. Khota Suta Humalumada, Ji Pakistan Ki, the Awamoda Para Helicopter Inishta. Pahuda Tala Midika Samoikana. زمونگ دی پاکستان اسلامی ملک نا دا نور ملکونا بہتر دی ولی چی آمن پکی دی سکون پکی دی او دیو بل مدد کئی پکی زمونگ پا ملک حویس چا مدد نکی سو دا غریبانان سلور پنزو گینٹونا پا دخکی گٹا باندی ولیار دی چی وس پسوک مدد لراش خو چا پیغا گم ندی کردی سشو آغا وزیر زمان چی لوی لوی چی غوی چ مونږ ستاسو خدمت کو مونږ ستاسو مدد کو وسره شي کنه یو هلیکاپټر خورا ولې قسم می دی په خدای قسم می چې د زړه می سم مترتې ته د زړه سم خوشو په دی باندې زما اے سترګونه می پوخ کلاړي چې تا پنځه وړه پوپو کې غرش پوپو کې له شو سباله چې الیکشن شروع شي بیا چې غوې چې مال وټ راکې مال راکې او په دغه کې ټیم کې بیا هغه وټونو ول راځي نه چې تا بچ کی دوستانو بل طرف تا دا اللہ معجزی تا گورا دا کسانو ڈگ گاڑے اوپو تا ورتا وشوی دی او پو بو کی سلور گھنٹے کپینز گھنٹے پروت دی او چی بیا غرو باسی نو پائی کیا کسان جون دی نو بے شکا چی اللہ جل شان خود چانیٹا مقرر کڑی نی نو اغا نمری انسانا پا غرور کی او پا تکبر کی مگرزا انسانا کستا سر لاری دی گاڑی دی موٹری دی بنگلی دی که ہر سے دی دستا پکار نرازی انسان پا دی سیلاب کی جی سمرم نقصان نشوی دی اللہ جل شان خودی اغویلا یو پت باور کی اللہ تبار تعالی دی دازاب پخبر قدرت نقاب کی آمین لاتینا آمین